اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مسلمانانو خويندو ورونو السلام علیکم. نن به تاسو ته د جمعرات د ورځې یعنی د زیارت د ورځې فضیلت د قران او د حدیث پرانا کې وړاندې کوم چې الله رب العزت د ورځې له مرتبه ورکړي دا او په دې ورځ باندې چې سړی څومره عبادت وکي او څنګه یو کی او دا هغه به ورته اجر ملاويږي. نو تاسو دې ته وښیي د دې عبادت نه پس که تاسو بیا د الله نه د خپل یو حاجت د لپاره سوال کوئ نو حاجت به الله پوره کوي. خو اول تاسو ته د جمعرات د ورځې فضیلت ویما. حدیث شریف کې راځي چې حضور کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعرات ورځ چې کومه ده د ډېر برکتونو والا ورځ ده. په دې ورځ باندې سفر کول ډېر ښه دي. که چېرته څوک ځي بهر ته سفر کوي نو په دې ورځ باندې د کور وځي نو ډېر بهتر دی. او حضور اسلام فرمایي چې په دې ورځ باندې خپل مرادونه خپل حاجتونه د الله نه غوښتل پکار دي. چې کله صحابه د حضور اسلام نه تاسو کو چې یا رسول الله په دې ورځ باندې حاجتونه ولې غوښتل پکار دي، د الله نه سوال د حاجتونه ولې پکار دي، نو حضور اسلام ته فرمایل چې حضرت ابراهیم علیه السلام چې د مصر د بادشاه خواله کله لاړ نو د جمعرات ورځ وه او هغه ځای کې د هغه حاجت پوره شو او هغه ته د مصر بادشاه چې کوم دی حضرت حجره رضی الله تعالی عنها ورکړه. او د جمعرات په ورځ باندې روزه چې کومه د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی چې حضور علیه الصلاۃ والسلام به د پیر او جمعرات په ورځ باندې اکثر روزه نیوله. او د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې حضور کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې څوک د جمعې په ورځ باندې د ماسپخین او د مازیګر د مونځ په منځ کې 2 رکعاته نفل وکړي. بهتره طریقه دا ده چې د ماسپخین مونځ کله ختم کړي د هغې نه پس 2 رکعاته نفل نور ادا کړي. او دا پکې بیا بهتره ده چې د الحمد نه پس آیت الکرسی او سوره اخلاص قل والله احد وایي. که دا ولا نه ورځي سوره آیت الکرسی بعضې خلکو له نه ورځي نو بس عام سوره اخلاص دې ووایي. او چې کله د مونځ نه فارغ شي نو د هغې نه پس د درود ووایي. نو د دغې نه پس به دا د الله ته د خپل حاجت سوال وکړي چې یا الله زما دا فلانکې حاجت دا فلانکې ارمان دا زما ته پوره کړي. او په آخرت کې به الله رب العزت دغه 2 رکعاتو نفل ثواب او د دې درود شریف ثواب څومره ورکوي تاسو به حیران شئ. الله رب العزت بدله دومره ثواب ورکوي لکه د چې د رجب د شعبان او د رمضان د 3 میاشتو روزې نیولې وي. او الله رب العزت به په کعبه کې چې څومره حاجیان دي د دغه ټولو ثواب به ورته الله ورکړي، هغومره ثواب به ورکړي. او په دنیا کې چې څومره مؤمنان دي د هغې د تعداد مطابق لکه دنیا کې چې څومره مسلمانان دي د هغې د تعداد مطابق به ولا الله نیکیانې ورکړي. نو دا د آخرت هم ګټه ده او د دنیا هم ګټه ده. د دنیا د ګټې دپاره د الله نه خپل سوال وکړي او د آخرت د ګټې دپاره الله رب العزت نه بېل سوال وکړي. ځکه چې زموږ د مسلمانانو دپاره د دنیا چې کومه ده دا یو عارضي شی دی او آخرت چې کوم دی هغه ابدي دی. دا دنیا نه تګ دی نو د آخرت دپاره الله نه سوال پکار دی. الله رب العزت دی مونږ ټول نیکان بندگان جوړ کړي او الله دې زموږ نه راضي شي او الله دې مونږ له بدې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.